ډیرو خوږو او درنو هیوادوالو، یو ځل بیا تاسې ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. سوراب رحیم زه ستاسې ورور نن بیا ستاسې په درنه چوپړ کې دی، او نن بیا هغې دردیدلې کورنۍ ته راغلی یم چې په تېره خپرونه کې د هغوی ناخوالې موږ له تاسې سره شریک کړي. هغه مورکۍ، هغه کونډه مورکۍ چې ځوان زوی ځواني مرګ شو او دوی همداسې پرېښودل او له دې فانی نړۍ څخه یې سترګې پټې کړې، او دا هغه غریبه او دردمنه مورکۍ ده چې په بې سرپرستۍ حالت کې هم خپلو کوچنیانو ته اوږه ورکوي او خپل بچیانو ته زوریږي او یو مړې نفقه ورته را پیدا کوي. ډیره غریبه او تر ډیره حده مسکینه او بیچاره ده. خو نن بیا ورته راغلو د دغې مورکۍ غږ به یو ځل بیا له تاسو سره شریکوو، او یو خوږ زیری هم دغې کورنۍ ته شته. دا چې څه زیری دی نو زموږ سره ملتیا وکړه. قدر وړ لیدونکو، لکه څرنګه چې د دغې کورنۍ ناخوالې یو ځل موږ له تاسې سره شریک کړلې، نو نن ورته بیا راغلو، مرسته ورسره شوې او یو خوږ زیری هم دې کورنۍ ته لرم. هغه زیری څه دی دوستانو؟ نو په تمه شئ په خپرونه کې به تاسې سره پډاګې شي. د دې تر څنګ دا هغه مورکۍ ده دوستانو چې تاسې ګورئ، دا هغه دردېدلې مورکۍ ده چې غم په هر لوري په دوی باندې راغی. لومړی غم دا و چې دغه مورکۍ خپل خاوند له لاسه ورکړ، د دغې کورنۍ مشر، د دغې کورنۍ هغه سوری چې دوی تر لاندې اوسېدل، او هغه مینه محبت چې خپلو کوچنیانو ته خپلې کورنۍ ته به یې ورکول، هغه اوس نشته. قدرمنو، د دې نړۍ څخه سترګې پټې کړې او دوی د تل لپاره په داسې ډاک پاتې شول. بل غم دا و دوستانو چې د دغې کورنۍ مشر زوی، د دغې مورکۍ مشر زوی چې بیا هم د دې کورنۍ مشر بلل کېده، هغه هم په یو ناروغۍ کې له منځه لاړ، هغه ځواني مرګ شو. مورکۍ حیرانه شوه چې څه وکړم اوس، زما ټوله سرمایه له منځه ولاړ او ټول کوچنیانې، د زوی کوچنیانې، د هغه ماشومان ټول مورکۍ ته ور په غاړه شو او دوی په میدان پاتې شو، په داسې ډاک پاتې شو. دوستانو، هغه لحظې د ژوند هغه ترخې شېبې تر اوسه پورې په دوی باندې تېرېږي. د دغه مورکۍ غږ به بیا تاسې واورئ چې اوس تاسو ته څه وینا لري. قدرمنې مورکۍ، که بیا هم څه وینا لري، د دغه ژوند نه څومره ناراضه یې، نو خپل د دې ژوند نه خو وروره داسې ناراضه یې چې هېڅ نور لاره نه لرو وروره. بس هماغه زموږ مېړه و چې ګټې وټې کولو، بس هغه هم لاړو سترګې پټې کړو. بس د هغې نه زما زوی بس مریض شو، هغه مې کله کابل ته وړل، کله پېښور ته، کله یو خوا کله بل خوا، هغه هم جوړه نه شو. هغه هم خدای رانه واخېستو، بس په ډاک میدان کښې پرېښودلو، بس د خدای لې ته ناستستو. بس دغه واړه ماشومان مې بس منډۍ ته ځي، خیرات ټولوي او بس ترکاري ټولوي، دا خوسا ترکاري راوړي او دا مونږ پخوو او خورو. نور زموږ هېڅ چاره نشته ده، بس د خدای علم نیولې ده او ستاسو علم نیولې ده. بس چې څه د تو خدای د طرفه مقرر و، هغه زموږ قبوله ده. بس څه به کوو، چېرته به لاړ شو، چا ته به لمنه خوره کوو. بس زلمی زوی خدای رانه واخېستو، مېړه رانه خدای واخېستو، نور به څه کوو. بس دغه ډاکې پرېښودلو. بس ډېرو درنو او خوږو لیدونکو، د دغه مورکۍ چې کوم درد دی، د دغه مورکۍ چې کوم ناخوالۍ او کومې ترخې شېبې د ژوند اوس مهال تېرېږي، واقعا چې زړه ډېر ژړوي. د هر څومره یو سخت زړه چې وي دوستانو، هغه به ژړوي، ځکه دوی په ډاک پاتې شول، ډېره غټه سرمایه له لاسه ورکړې. مورکۍ داسې مشر زوی بل نه لري، څوک به ورته ګټه کوي؟ څوک به د دوی ته به څوک اوږه ورکوي؟ د مورکۍ دغه د ارزښتناکه دغه د ارزښته ډکې اوښکې به څوک پاکوي؟ دغه اوښکې به څوک دروي چې هره شیبه خپل زوی ته تویږي، د هغه کوچنیانو ته، د هغه ماشومانو ته تویږي؟ قدرمنو، راځئ تاسې هم
مرسی وکړي د دغه کورنۍ سره او دغه کورنۍ د دغه حال څخه وژغوري. قدرمنو خبرې نه اوږدوم، د خپرونې په دې برخه کې دغه کورنۍ ته مرسته ورکوم. او د مرستې په څنګ کې دا زیری دی چې د دغې کورنۍ میاشتنی مصرف یو ورور په غاړه واخیسته. د هغه ورور نوم دی تمیم ځاځی، د حاجي حسین لمسی د امین زوی تمیم ځاځی، چې د دغې کورنۍ ټول مصارف یې په خپل غاړه واخیستل. او هره میاشت دغه کورنۍ ته 8,340 افغانۍ رسوي. دوستانو، دا ځلې هم 8,340 افغانۍ رسولې دي چې زمونږ له طرفه ورته 8,330 افغانۍ ورکول کیږي. د دې تر څنګ تمیم ځاځی هغه ورور دی، د دې البته د نعیم ځاځی کشر ورور دی. نعیم ځاځی هغه ورور دی چې زمونږ همیشنی همکار دی او تل د خپل غریب ولس سره همدردي ښایي او ورسره مرستې کوي. البته همیشه ورته مرستې راستوي، هر وخت یې مرستې کې نه دي هیر کړي او خپل غریب ولس سره مرستې کوي. نو دا هم کشری ورور دی تمیم ځاځی، چې ده هم د خپل غریب ولس سره همدردي پیل کړله او نور به ورسره مرستې کوي. الله دې ورته لوړه همت ورکړي، الله دې هغه دنیا ورته ښه کړي، الله دې ډېر ورته ورکړي، الله دې هنج منج کړي. دوستانو، دا هم مقدار ده چې له تاسو سره شریکوم. زه راغلم تاسو سره ښه وکړي، ورسره چې تاسو ښه کوي تاسو سره دې الله ښه وکړي. 5,000 6,000 اووه زره 8,000 سل 8,200 8,300 8,300 او 1,000 افغانۍ د تمیم ځاځی مقدارو. قدرمنې مور کوي دا واخله، بیا هم که څه وینا لرئ په پای کې نورو هیوادوالو ته نه هم شریکي. الله دې ورسره ښه وکړي، الله دې هغه دنیا ورته ښه کړي، الله دې انج منج کړي چې مونږ کونډو روڼډو سره کومک کوي هغې سره دې الله کومک وکړي، چې مونږ سره څوک مرسته کوي هغې سره دې الله مرسته وکړي. الله دې هغه دنیا ورته ښه کړي، الله دې انج منج کړي، سرفرازه دې اوسي، کامیابه دی اوسې. الله دې ډیر ورته ورکړي. امین. الله تعالی دې ورته نورم اجر او ثواب ورکړي. الله دې لوړو سطحو ته ورسوي، سره د ټولې کورنۍ، سره د ټولو اعضاو او همدارنګه نعیم ځاځی ته دې هم زما له خوا دغه یو پیغام دی چې الله دې کامیابه لري، چې همدارنګه خپل ورور یې هم تشویق کړ او همدارنګه ټولې کورنۍ ته دې الله اجر ورکړي. دوستانو، تمیم ځاځی چې د دغه کورنۍ ټول مصارف په غاړه واخیستل، او الله دې د دغه ورور په څیر نور ورونه هم را پیدا کړي چې د داسې غریبو سره مرستې وکړي. قدرمنو خپرونه پای ته رسیږي. که غواړې مرستې وکړي، نو د الهي احمدي خیریه ټولنه انتخاب کړي او دغه شمیرې چې د سکرین په پرده ګورئ زموږ د ټولنې شمیرې دي، په دغه شمیرو اړیکې ونیسئ او د غریبو له سره مرستې وکړي تر څو چې بیا دغه کورنۍ ته راځو. او البته داسې نورې غریبې کورنۍ له تاسو سره شریکوو. تاسې په لویه بخون کې خدای سپارم، هر چیرې چې هستئ سوکاله کامیابه اوسئ. د الله په نام.